حکمران طبقه هر وخت مسلمانانی په هر زمانه کې هر حکمران چې راغلی دی هغه دعوه کړې ده چې زه د اسلام علمبردار یم او په دې ملک کې به د اسلام زه راولم. 15 کاله د موجوده حکمرانو شو اسلام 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 ښکاره هېڅ شی نه شو چې د اسلام دی څه شی. لکه اوس زه تاسو ته یم چې هلکه حلوا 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 دا ماښام هم پکې راشي ماسخوتن هم پکې راشي شپه هم پکې تېره شي تاسو کورونو ته م لاړ شي او دې لوډ سپیکر کې اورئ حلوا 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 بیا سبا شو حلوا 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 بل سبا شو حلوا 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 پکې کال تیر شو دا بجلیګر مولا لګیا دی حلوا حلوا تاسو به راشئ چې خدای دې بیړه تباه کړه. دا حلوا دی څه شی څه وضاحت خو یې وکړه څه تفصیل خو یې بیان کړه دا دی څه زه هم نور نه پوهېږم خو حلوا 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 دا سړیتوب یا داسې شرافت عزیزه د دې داسې مثال یو ړوند ته یو هلک راغی چې حفیظي صاحب راځه زمونږ کور کې ختم اړوند حافظ ورته ویلی چې سم پخ کړي دي هغه ورته جی کیرم پخ کړی وی چې کیر څنګه وی جی کیر سپین غوندې شي اوس اړوند غریب سپین او تور خو نه پوهېږي سپین شي نو اړوند ورته وی چې سپین څنګه وی سپین داسې دا لکه بطه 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 کا بطه اړوند ورته بطه څنګه نو دې هلک دا لاس داسې کړی دی او دغه بطې مخوکه یې جوړه کړې ده او لاندې حفیظي ته یې لاس راکړه بطه داسې مخوکه یې وي اوږده او بیا داسې خېټه غوندي او داسې شي اړوند چې داسې کتلي دي وی زه ستا کور ته ختم له نه ځم وی چې ولې نه ځې وی دا کیر خو ډېر کوږ شی دی دا خو به خوراک سره زما خېټه کې ونښي خیال هم راغی کیر دی او سپین شی دی او سپین څنګه یي لکه بطې په شان اوس که لږ پلیټ کې کیر راوړی وی او ړوند ویلی وی چې هلکه کیر څنګه شی وی حفیظي صاحب دا شی دی او داسې سکړی وی فوراً به پوه شي عرض مې دا و چې کوم شی د ذوق سره تعلق لري ذوقي شی په بیان د چا په سمجھ کې نه راځي بیان یې هر څومره چې وکړي زه اوس تاسو ته یم چې خوږ شی جي داسې په دې پټو کې یو ګنی کېږي او هغه ګني نه چې دی بیا ګوړه وځي او هغه ګوړې نه بیا داسې چلو شي او هغه بیا میل ته لاړ شي او میل نه په مشین کې چیني ته جوړه شي او چیني راولې اوبو کې واچي او هغه بیا چسکي بیا خوږ په دې به چېرې ستا په سمجھ کې خوږ شی رانشي چې هر څومره بیان یې درته وکړم خوږ شی څنګه یي او لږه چیني درکړم او خولې ته یې واچي خوږ شی څنګه یي لږه ګوړه درکړم او خولې ته یې واچي کوم څیزونه چې ذوقي دي آپ بیان د چا په سمجھ کې نه راځي دین او اسلام ذوقي شی دی دې ته د بیان ضرورت نشته اسلام څنګه شی دی اسلام دا شی دی چې الزانیة والزانی فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ذوقي شی دی الزانیة والزانی زناکار سړی او زناکاره ښځه چې ونیوی شوه فجلدو ووهئ دا دواړه سلسل درې دا اسلام څه شی دی غل ونیوی شو السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما لاس ته غوڅ کړه ذوقي شی دی اسلام کی دا شی دی چې غلبی او که خیری بیا بداسی چلی او که خیری بیا بداسی چلی او که خیری بیا بداسی برای نام په دې ملک تاسو ګورئ شریعت بینچونه جوړ کړي دي مارشل الله آرډیننس لاندې شریعت بینچ چې کومه فیصله وکړي مارشل الله آرډیننس ته به دا اجازه کړي چې هغه مسترک تاسو خیال راغی عرض مې دا و چې اسلام ذوقي شی دی
دا باول په د خپل ځان حاوی کوي، په خپل ځان. هغې نه وروستو بیا چې ستا په لاس کې وس او طاقت و، بیا به په ملک حاوی کوي. د ملک اوس زه ووایم دعا کوم دا ټول ملیان لګیا دي خدای پاکه د دې ملک قانون اسلام کې، نو زه حق بجانب ځکه یم چې زما وس کې نشته. تاسو په امین وایي چې ملا دعا کوي، تاسو امین پې وایي، تاسو هم حق بجانب یې، ځکه چې ملک شرعي نظام راوستل نه ستاسو وس کې دی نه زما وس کې دی. ته ووایه چې موجوده حکمران طبقه هغه کعبې ته لاړ شي او دعا وکړي چې خدای د پاکستان قانون قرآن کې، هغه چې دعا کوي چې خدای د پاکستان قانون قرآن کې، د دې داسې مثال دی لکه ما ګلاس د اوبو لاس کې نیولی دی، ډک ګلاس، او زه یم چې یا الله اوبه راکړې، یا الله اوبه نشته، او زه یم یا الله اوبه راکړې، نو دا خو صحیح خبره. اوس ګلاس ما لاس کې نیولی خولې سره، او زه یم یا الله اوبه راکړه، یا الله اوبه راکړه، تاسو ته به زه بېوقوف نه ښکارم چې هلکه خولې سره د ګلاس نیولی دی، خو خولې ته یې که که نه. تاسو پوه شو جي؟ الله ته به د هغه شي دعا کوي چې کوم ستا په وس کې نه وي، کوم شی چې ستا په وس کې دی. انسان مجبور محض نه دی. که زمونږ دا عقیده شي چې انسان مجبور محض دی، نو بیا په دنیا کې چې څه ګناه انسان کوي، په قیامت کې د هغه نه مؤاخذه چې ده، دا یقیني ظلم دی. ځکه چې درمیان قار دریا هم چو بندم کر دئی، باز میں گوئی کے دامن مکن ہوشیار باز، دریاب کې دی غو پکړې مې ما راته وی چې لمنم لم دې مکر، دا خو ظلم دی. انسان مجبور محض نه دی. انسان ته الله د خپلو ارادو اختیار ورکړی دی چې ان شاء فلیؤمن و ان شاء فلیکفر. کدی خوښه شي مسلمان شه، کدی خوښه شي کافر شه، او په اسلام کې دی خیر دی او په کفر کې دی خیر نشي. زما عزیزانو، د مسلمان قوم ټول دور دوب چې دی هغه به دې دپاره چې د ملک قانون قرآن شي. قرآن دمونو له نه دی راغلی، قرآن تبرک حاصلولو له نه دی راغلی، قرآن دې له نه دی راغلی چې ته منډۍ له میخه بوځې او قرآن لاندې تېره کړې چې اوچه ده خدای د بلار دې په نرخ یې خرڅه کړي. یا سړی بیمار شه او قرآن پہ ہوئے چې خدای جوړ کی، یا سړی مړ شه او قرآن ورپسې وایي چې الله اوس اخلاص کا په قبر کې. نه، قرآن دنیا لراغلی او دنیا کې د مسلمان د ژوند آئین او قانون، ستا ټول نظام زندگی چې دا د هغې قانون هغه به قرآن. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم عملی طور چې قرآن کم رنگ کی دنیا ته پیش کړی دی هغه ټولې نقشې موجود دي. جماعت خدای دې مبارک کی، چا چې جوړ کړی دی الله تعالی دې ورته ذخیره په آخرت کې وګرځوي، او په تاسو دې خدای پاک په منځونو باندې آباد کی. خدای دې تاسو ټول آباد لري چې په دې دومره نازک وخت کې، دا وخت کې تقریرونو له څوک اوزګاري یا او تاسو وخت وایستو رالی. خدای دې تاسو ټولو سره ښه وکړي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحیح اتباع دې الله ستاسو زما د ټولو نصیب فرمایي. واخر دعوانا ان الحمد لله. دلته ښار کې وړه اعلی سطح مجلس دی ورته وي، دا غټ غټ سنډاګان چې پکې دي ته اعلی سطح مجلس وایي. غټ نن سبا غټ هغې ته وایي چې نه ښځې نه خبري، نه لور نه خبري، نه زوی نه خبري، نه ځان نه خبري، او بنګلې وي او موټرې وي او دولت وي او کر و فري، د دوی خبرو ته اعلی سطح، که دوی غل خوري هغې ته اعلی سطح مجلس وایي. مونږ که شاد خورو مونږ غل، غریب سړي خولې نه چې شاد بیږي خلک خدای دې غل دې خولې نه بیږي، او د معتبر خولې نه که غل بیږي نو مونږ لمن راغلي خان خولې نه دې شاد بیږي. مونږ داسې یو کړه چاپلوسي دا بیا بیا ټکي یاد لرئ. وختي چې ما وي چې زمونږ مثال د ګډوړي دی، هر چا چې راته واخه داسې داسې کړ پسې بیا بیا اواز کو. یو بزرګ روټۍ به وله تیاره راتله،
یو څلور ورځې په امتحان دپاره روټۍ بند شوه. لاړو د یو یهودي په دروازه کې سوال وکړ، وګیم هغه یو څلور روټۍ ورکړه. خو چې روټۍ ورکړې دا یهودي سپی ورپسې شو، غپلې. د یو روټۍ ور واچوله، بیا یې غپل، بله یې ور واچوله، بیا یې غپل، بله یې ور واچوله، بیا یې غپل، بله یې ور واچوله. چې څلورمه ما سپي وخوړه، بیا یې غپل. بزرګ ورته وایي خدای دې بې خو باسه، خو مالک دې څلور روټۍ را کړې او څلور واړه مې در واچولې، نو اوس ولې غاپې؟ خو ځه که نه. سپي ورته ویل خدای ستا بې خو باسه. چې مالک دله روټۍ را لېږله نو د هغې عبادت دې کولو، او چې یو څلور ورځې امتحان دپاره در باندې روټۍ بند شوه، نو رالې د خدای د دشمن په کوڅه کې دې سوال وکړو. دا یهودي خو د خدای دشمن دی. زه د یهودي سپی یم چې لس ورځې نهار یم د ده د درد نه د بل چا درد ته نه ځم، او تا څلور ورځې روټۍ د امتحان دپاره بندېدو نه بعد رالې د خدای د دشمن په کوڅه کې دې سوال